زمنګ شاوخوا ډېرې طبي سرچینې شته. ونه یو له طبي سرچینو ده چې ټول ژوي د هغې له تولید کړي اکسیجن، سیوري، میوې او نورو ښېګڼو ګټه اخلي. خو باید وپوهیږو چې ونه زیاتې ګټې لري چې پر ډېرو یې موږ نه پوهیږو او ترې غافل یو. ونې کاربن ډای اکساید له هوا اخلي او اکسیجن تولیدوي. ځنګلونه او ونې د انسانانو شاوخوا 80% اړتیایي اکسیجن تامینوي. په خاري چاپیریال کې ونې د غږ انعکاس، انحراف او جذب له لارې غږیزه ککړتیا او له هغه را پیدا کیدونکي زیانونه کموي. دغه راز د ونو ریښې ځمکه ټینګوي، د باران او سیلاب منفي اغیزو مخه نیسي. پر دې سربیره په منځنۍ کچه هر هکتار ځنګل له چاپیریال هر کال 80 ټنه خاوره دوړي جذبوي او د هوا له حد زیاتې ګرمۍ مخه نیسي. دغه راز د ونو له پاڼو د بخار په بڼه اوبه ازادېدل چاپیریال مرطوبوي او د هوا اوچوبه کموي او د اورښت زیاتوالي لامل ګرځي. زموږ د ژوندانه چاپیریال کې د ونو شتون د روحي فشارونو، رواني او عصبي نارامیو کمولو سبب ګرځي او انسان ته خوښي وربخي. د نیالګو په کینولو او د ونې په ساتنې سره د هغوی له ګټو په برخه منیدو د خپل ژوندانه چاپیریال هوسه او ښکلی کړی. د کابل ښار درنو ښاریانو، زموږ له زرغون کاروان سره یو ځای شئ. موږ د نیالګیو کینولو فصل ته نږدې کېدونکي یو. کابل ښاروالۍ په پام کې لري چې د پسرلی په موسم کې 400,000 بیلابیل ډولونه نیالګي د خار په بیلابیلو ساحو کې کینوي. نو له دې امله له تاسو قدرمنو ښاریانو غواړو هغه ساحې چې د زرغونتیا وړتیا لري په نخه او د هغې زرغونولو په اړه فکر وکړئ. موږ باید پوه شو کوم ساحو کې چې د نیالګیو خرابېدو او له منځه تللو خطر شتون لري په لیست کې شامل نه کړو. یادونه، تاسو هم په نخښوي ځایونه لخپلو اړوند نه یو سره شریک کړئ.